Assalamu alaikum dear students. Organic compounds the class 12th the organic chemistry chapter number 1 day او دې کې مونږه نن ټاپک دی نیو الوتروپ اف کاربن. مونږ دوه ټاپکس ډسکس کوو نن. یو خدغه ټاپک د کوم چې ماری کله د په اخر کې مونږ یوزز یا امپورټنس اف organic compounds هم وایو. اول راځو د ټاپک ته نیو الوتروپ اف کاربن نه د دې څه مراد دی. نو د دې نه مخکې په الوتروپ باندې ځان الوتروپس باندې ځان پوهه کوي چې الوتروپس څه ته وایي او الوتروپ یې څه ته وایي. نو دا د ایلیمنټس لپاره ده. کله چې سیم ایلیمنٹ په سیم فزیکل سټیټ کې په ډیفرنٹ فارمز کې اوسېږي نو دا ډیفرنٹ فارمز ته څه شی وایي؟ الوتروپس وایي. او د فینامینن ته څه وایي؟ الوتروپ وایي. لکه فار ایگزامپل تاسو به د اکسیجن په باره کې اورېدلی دي چې اکسیجن خو ګیس دی، د دوه ګیشیس فارمز دي، یو O2 دی یو O3 دی، کوم ته چې اوزون وایي. دا دواړه د الوتروپس دي. سلفر په باره کې اورېدلی چې سلفر رومبو هیډرل هم وي او ورسره مانوکلینیک هم وي. داسې پلاسټک سلفر هم وي. دا ټول سالډز دي په ډیفرنٹ فارمز دي د سلفر. نو دغه د سلفر الوتروپس دي. دغه شان چې کله مونږه کاربن ته راځو یا د پاسپورس په باره کې به تاسو اورېدلی چې ریډ پاسپورس، وایټ پاسپورس، بلیک پاسپورس. نو هغه د پاسپورس ډیفرنٹ الوتروپس دي او د فینامین ته څه وایي؟ الوتروپي. کله چې موږ د کاربن خبره کوو نو د کاربن الوتروپس دا دي. یو د کاربن الوتروپ چې کوم دی هغه یعنی کاربن زموږ سره په دې فارمز کې اوسېږي. یو ته موږ ګریفایټ وایو. څه ته وایو؟ ګریفایټ. بل د فارم چې کوم دی هغه ډایمنډ. دا ډېر پخوا باندې ډسکور شوي د کاربن. نو دا دی کنسیډر کوي ایز اولډ الوتروپس. دا اولډ الوتروپس کنسیډر کیږي. دا نیو الوتروپ چې موږ یادو نو د دې نه مراد څه شی وي؟ د دې نه مراد بکیبالز دي. بکیبالز یا وتا فلرینز هم وایي. ولې ورته وایي؟ د دې ډسکشن مخکې را روان دی. نو دې ته د بکیبالز ته دی څه شی وایي؟ دا دی کنسیډر کوي نیو الوتروپ. اگر چې دا دومره نیو نه دی، اوس یې کافي ټایم وشو، خو دا په 1985 کې ډسکور شوی و. چا ډسکور کړی و؟ 3 ساینټسټس وو. ډسکورډ بای، نومونه زه نه لیکم، 3 ساینټسټس. او د 19 بیا وروستو څو کاله بعد 1996 کې دغه کسانو ته شیرډ نوبل پرایز ملاو شو. یعنی په شریکه باندې د ټولو ته د 1996 نوبل پرایز که په کیمسټري کې تاسو وګورئ نو هغه 3 کسانو ته ملاو شوی دی او هغه د څه په وجه باندې دیو نیو الوتروپ اف کاربن ډسکور کړی و، کوم چې بکیبالز یا د فلرینز په نوم باندې یادېږي. د دې ډیټیلز څه دي؟ دا څه ته وایي؟ یعنی که تاسو وګورئ، تاسو ګریفایټ پیژنئ. ګریفایټ کې څه وي؟ دا هم د کاربن مالیکولز دي، غټ مالیکولز دي. دا هم د کاربن مایکرو مالیکولز دي او دا هم د کاربن مایکرو مالیکولز دي. او دام سالډ دی، دام سالډ دی، دا هم سالډ دی. فزیکل سټیټ یې سیم دی، خو دا د یو بل نه بدل دي. پراپرټیز یې د یو بل نه بدل دي. وجه څه ده؟ الوتروپس ولې د یو بل نه بدل وي؟ دلته د کاربن ارینجمنټس بدل دی. دلته د کاربن ارینجمنټس بدل دی او دلته د کاربنز ارینجمنټ د نن بدل دی. نو د دې په بنیاد باندې دا الوتروپس جوړ شوي دي. دا او دا خو موږ پیژنو. بکیبالز باندې ډسکشن کوو په ډیټیل کې. د ټول نه اول خو دا ولیکئ چې دا څه شی دي. بکیبالز آر مایکرو مالیکولز اف کاربن. دا د کاربن غټ غټ مالیکولز دي. د فرست بکیبال اولنې کوم یو ډسکور شوی C₆ ډسکور شوی دی چې د نوبل پرایز اغستی هم په C₆ باندې اغستی دی. اولنې چې کوم ډسکور شوی هغه C₆. اوس دې ته دا بکیبالز ولې وایي؟ وای بکیبالز، وای نیم بکیبالز. دا ورته ولې وایي؟ بکیبال نوم یې ولا ولې ورکړی دی؟ نو په دې باندې لږ ډسکشن کوو. ستاسو ذهن ته به دا راځي چې کیدای شي په دې ساینټسټ کې دا 3 ساینټسټ چې ما یاد کړه په دې کې د چا نوم و او په هغه بنیاد باندې ورته بکیبالز وایي. نه، دا اصل کې یو آرکیټیک و. څوک و؟ آرکیټیک عمارت ساز ته وایي. یو عمارت ساز و. هغه به ډومز جوړول. دا منارې نه دي، ډومز. داسې ټایپ ډومز ته په انجینیرینګ کې څه وایي چې هغه داسې جوړ وي. تاسو به کتلی وي اکثر په دې ریلیجیس ځایونو د پاسه یا د نور بلډینګز د پاسه داسې ډومز جوړي. دې ډومز ته په انجینیرینګ اصطلاح کې جیوډیسک ډومز وایي. څه ورته وایي؟ جیوډیسک ډومز ورته وایي. دا جیوډیسک ډومز به یو کس و هغه جوړول او د هغه نوم څه شی و؟ د هغه نوم و ریچرډ بکمنسټر. دا ساینټسټ نه و، ریچرډ
بکمنسټر فولر دا د دې سړي نوم و دا آرکیټیکټ چې کوم و د به دا جوړول نو دیو چې کله دا C₆₀ ډسکور کو نو د سټرکچر هم څه داسې و که تاسو وګورئ دا به داسې جوړوئ ښه دا خو 3D دی اخوا هم اوښتی دی نو داسې جوړ دا د کاربن هغه دې کې دننه ارینجمنټ دی څه یې هیګزاګونل رنګس جوړ کړي دي اور څه یې پینټاګونل جوړ کړي دي داسې پسې راشي څه اخوا داسې اوښتي دی ښه نو هغه موږ نه شو ډرا کولی داسې نو داسې رف یې جوړ کړئ څه پکې دا هیپټاګونل جوړ دي څه داسې دي داسې ٹھیک شو داسې دا هر یو ځای موږ ته څه شی ریپرزینټ کوي دا موږ ته کاربن ریپرزینټ کوي څه ریپرزینټ کوي کاربنز ریپرزینټ کوي دا هر ځای کاربن نو دا ما فرضي تاسو ته C₆₀ جوړ کړو صحیح داسې خو دا که تاسو وګورئ دننه دا کوکلا دي دا څه شی دي هیلو بالز دننه دې کې څه نشته داسې د کاربن یو پنجره ده یو کیج دی کیج آف کاربنز دی د کاربنز نه جوړ یو پنجره ده سپیریکل دی سپیریکل مطلب بال شیپ دی نو اوس تاسو ګورئ چې دا نوم ورته څنګه میلاو شوی دی یو خدا دی چې دا د بال شیپ دی نو دا بال بکی بال چې پکې راځي نو دا د فوټبال په شان دی او بکی د چا نه راغستی دی د دې بکمنسټر د نوم نه راغستی دی ریچارډ بکمنسټر فولر او که تاسو کتلي دلته تاسو ته ما لیکلي دي فولرینز نو دې ته بکیبالز هم وایي فولرینز ورته هم وایي یو ته بکمنسټر فولرینز هم وایي دغه ټول نومونه راته دی نو دا یې هغه د نوم ورکولو ریزن خو یاد ساتئ دا سړی ساینټسټ نه و دا جسټ آرکیټیکټ و ښه دې خلکو وکتل چې دا خو داسې دي لکه څنګه چې د بکمنسټر صاحب جیوډیسک ډومز دي د هغې په شان ته ښکاري هغې کې او دې کې سټرکچر سیمیلرټي ول په دې بنیاد یې ورته څه شی ویلو بکمنسټر فولرینز یا سمپل فولرینز او یا یې ورته څه شی ویل بکیبالز یې ورته ویل خو یاد ساتئ دا یوازې C₆₀ نه و لیټر آن رستو چې کوم دی په ده کې بیا نور هم ډسکور شو او هغه کم وو لیټر آن دې کې ډسکور شو دا پکې بیا رستو نور ډسکور شو خو د دیو شیپس د C₆₀ تقریبا دغه شان ترې د شان بال دی او دا نور شیپس د بال په شکل کې نه دي البته چونکې نوم داسې را روان دی د ټولو ته په عامه اصطلاح کې بکیبالز وایي صحیح ده خو ټولو ته بیا ښه نوم څه شی دی فولرینز دی فولرینز دا ټول دي ځکه چې هغه سټرکچر سیمیلرټي خو هم که سپیریکل نوم دی میچ کېږي نو دا تاسو ټول ډرا کولی هم شئ دغه شان په دې انداز کې خو یاد ساتئ چې بسایډس سپیریکل شیپ د سپیریکل شیپ نه علاوه دا ټیوبولر فارم کې هم کېدلی شي سلینډریکل فارم کې هم کېدلی شي الیپسایډل هم کېدلی شي نو نور فارمز هم د اویلیبل دي دغه نور چې کوم دي اکثره په دغه شکلونو کې اوسېږي دننه ګورو چې په دې کې کم رنګز جوړ دي نو موسټلی contains pentagonal rings دغه شان hexagonal rings and rarely او چرته خال پکې څه شی دي هپټاګونل رنګس پکې هم شته دی یعنی وو ګوټونو والا زه درته جوړوم هپټاګونل رنګس صحیح ده نو دې کې چې داسې رنګ پکې جوړ وي تاسو هلته کتلی شئ دې کې به تاسو ته ښکاري نو دې ته پینټاګون وایي څه شی ورته وایي پینټاګونل رنګز ورته وایي او چې داسې وي هغه ته څه شی وایي شپږ ګوټې چې وي نو هغه ته هیکزاګونل رنګز وایي او هپټاګونل پکې هم شته داسې هپټاګونل رنګز دا پکې هم شته دا د دننه د کاربن ارینجمنټ دی په ده کې نو زموږ سره څه شی دي C₆₀ دا ول ډسکور شوی او دا C₆₀ C₆₀ C₆76 C₆80 ٹھیک شو دیو کې کومنګ وګورو نو دا پکې د ټولو نه زیات کامن دی دا ډېر زیات دی او دا موسټ سټیبل هم دی دا ارینجمنټ داسې دی چې دا ډېر زیات سټیبل دی نو دا موسټ کامن دی دا ډېر زیات وي تاسو چې بکیبالز ګورئ
نو چې بکیبال تاسو کله کنسنټریشن وګورئ نو زیات به پکې څه شی وي C₆ وي دا پکې د ټولو نه سمال دی دا جسټ ابجیکټیو پوینټ اف ویو سره ټول نه سمال پکې دا دی او د ټولو نه ډېر پکې دا دی دا نور ټول یعنی دا د C₆ نه علاوه دا نور ټول چې کوم دي دا ډېر ریئر دي ډېر کم دي یعنی لیس اماونټ کې اویلیبل دي ٹھیک شو دا ټول ډیټیلز د بکیبالز نو بکیبال نه مراد څه شی دی د کاربن هغه تړ یعنی نیو الوټروپ دی دا د دې په مقابله کې لګ لیټیسټ دی او د سی وای نیو الوټروپ اف کاربن وای دا ځان سره نوٹ کړئ او بیا د دې نه وروسته زو نیکسټ ټاپک په دې لیکچر کې زمونږ د یوزز اف ارګانیک کمپاونډز هغه باندې په ډیټیل کې خبره کوو ها دا ځان سره نوٹ uses of organic compounds کې نو کلم چې د uses of organic compounds خبره مونږ کوو نو importance of organic compounds وایو کله چې د importance of organic compounds خبره کیږي نو د organic chemistry والا خلک چې کوم دي هغه وایي چې there is no field of science so close to our lives as organic chemistry هغه وایي چې ساينس بلا ساينسز دي خو زمونږ د ارګینیک کیمستري چې کوم ساينس دی د دې نه نږدې زمونږ لایف ته بل ساينس نشته دی ګورو اول د دې دا داوا لیکو او بیا ګورو چې د دې دا داوا په خپل ځای باندې صحیح ده او که صحیح نه ده نو دا ځان سره لیکو چې No field of science is so closely related to our lives as organic chemistry. دا داوا ده د ارګینیک کیمست هغه وایي چې د ارګینیک کیمستري نه نږدې زمونږ لایف ته بل ساينس دومره نږدې نشته څومره چې ارګینیک کیمستري ده دی ولې داسې وایي دی دا ځکه وایي چې دی وایي بیکاز most of the organic compounds that we come across matlab that we use during our daily lives are organic دی وی موږ دا داوا ځکه کوو چې ارګینیک کیمستري ډیره زیاته امپورټنټ ده زموږ لایف ته ډیره نږدې ده دا موږ ځکه وایو چې په زموږ په ډیلی لایف کې کم کمپاونډز موږ استعمالونه هغه څه شی دي آر ارګینیک ان نیچر دا اکثر څه شی دي ارګینیک ان نیچر دي څنګه دی دا داوا کوي دی دا داوا ځکه کوي دی وایي چې نمبر 1 دی وایي چې کم خوراک موږ کوو د فوډ that we eat خوراک موږ څه کوو موږ به که تاسو خیال کړئ پروټینز دا زموږ خوراک دی که نه carbohydrates دا زموږ خوراک دی fats oils vitamins دا ټول زموږ فوډ دی په ډیلی بیس باندې هر هیومن بینګ چې کوم دی یا نور چې کوم انیملز دي they need protein carbohydrates fats oils and vitamins نو دا څه شی دي are organic in nature نو دی وایي چې تاسو ته فوډ څوک درکوي ارګینیک کمپاونډز یې درکوي نو دا په خپل ځای باندې دا خبره د دې صحیح ده دویم نمبر دی څه وایي دویم نمبر دا وایي چې د کلاتھز دیٹ وی ویر موږ چې کومې کپړې اغوندو هغه ورڅه نه جوړي یا به کاټن وي کاټن چې کوم دی 90% سیلولوز دی یا به نایلون وي کوم چې یو بل پالیمر دی ارګینیک پالیمر او یا به سلک وي کوم چې یو بل ارګینیک پالیمر دی یا به چېرته پولیسټر وي کوم چې یو بل ارګینیک پالیمر دی نو زموږ کپړې هم د څه شي نه جوړ دي د ارګینیک کمپاونډز نه جوړ دي دا هم ځان سره ولیکئ او دریم نمبر د دغه نه هم امپورټنټ دی موږ چې کله بیمار شو نو موسټ اف د میډیسنز آر ارګینیک کمپاونډز پرسټامول ډیسپرین اسپرین چې څه ته وایي انټي بایوټکس کې که تاسو وګورئ پنسلین سټریپټومایسین دا شان سپیکزایم سپټرایکزون سپروفلاکساسین وغیرہ وغیرہ د نور میډیسنز سره اومیپرازول ایسو اومیپرازول وغیرہ وغیرہ څومره چې تاسو ګورئ دا اکثر څه شی دي دا زموږ په بیمارۍ کې زموږ کیورینګ کوي میډیسنز دي اینډ دے آر ارګینیک کمپاونډز مخکې پسې لاړ شئ شاباش ښه نو که تاسو وګورئ موږ ته خوراک راکوي زموږ کپړې د ارګینیک دي زموږ دوايانې ارګینیک دي د دې نه علاوه که تاسو لاړ شئ 4 نمبر باندې ولیکئ څلورم نمبر باندې موږ لیکلي چې پولیمریک سبسټانسز لکه پلاستیک شو ربړ شو لیدر شو سنتھیټک فایبر شو دا زموږ په عام روټین کې ډېر زیات په استعمال باندې راتل شي نه فار ایگزامپل پلاستیک ته وګوره د پلاستیک څومره امپورټنس دی دغه شانته ربړ لیدر سنتھیټک فایبرز دا ډېر امپورټنټ شي نه دي د دې نه بغیر زموږ لایف ادوره دی خو کدا تاسو وګورئ دی آر ارګینیک ان نیچر نو دا یې څلورم یو بل امپورټنټ یوز دی دغه شانته پنځم نمبر باندې لاړ شئ که تاسو بازار ته وځئ او کمرشل یعنی په دکانونو کې پروډکټس وګورئ نو هغه موسټلی څه شی دي ارګینیک پروډکټس دي نو دغه هم زه یو څو لیست کوم تاسو ته دلته other commercial useful products نو په 5 نمبر باندې تاسو معلومه چې other commercial useful products هغه چې بازار کې په روپو باندې مارکیټ کې ملایويږي ته commercial products وایي
useful products دي لکه فار ایگزامپل انکس شو شو پالیشز شو ډیټرجنټ شو ډایز شو پیګمنټ شو پریزرویټیوز شو کوم چې انټیسپټیک وي د مختلف شیانو د پریزرو ساتلو لپاره موږ استعمالو کاسمیټکس شو کاسمیټکس ځان لا لوی مارکیټ دی بلا کاسمیټکس اویلیبل دی په مارکیټ کې دے آر موسټلی ارګینیک کمپاونډز دا شپږم نمبر اوس خپل باډي ته راشي زموږ باډي که تاسو وګورئ نو دا مینلی د ارګینیک کمپاونډز نه جوړه ده پروټینز دي کاربوهایډریټس دي فیټس دي نیوکلیک ایسډز دي دغه شانته فیټس آیلز لیپډز شو دا ټول که تاسو راجمع کړئ نو دې نه زموږ څه جوړېږي باډي جوړېږي اور باډي شپږم نمبر کې اوس خپل باډي ته راځو خپل وجود ته ګورو زموږ باډي چې کوم دا مینلی کمپوزډ اف ارګینیک کمپاونډ لکه فار ایگزامپل پروټین شو نیوکلیک ایسډ آر ان اے او ډي ان اے ډېر امپورټنټ کمپاونډز دي مالیکولز دي دا انزایمز شو لیپډز شو کاربوهایډریټ شو دې نه زموږ باډي جوړه ده نو زموږ باډي هم څه شی ده موسټلی ارګینیک ده اوس په اووم نمبر باندې ولیکئ په دې باډي کې چې کوم ریاکشنز دي کوم ته چې بایو کیمیکل ریاکشنز وي دے آر موسټلی په دې د دې مالیکولو ریاکشن وي نو دغه بایو ارګینیک ریاکشنز دي دا هم ځان سره ولیکئ ٹھیک ده نو موسټ اف د کیمیکل ریاکشنز کوم بایو کیمیکل ریاکشنز دیٹ اکر ان اور باډي آر بایو ارګینیک کیمیکل ریاکشنز یعنی د دې مټیریل څه شی وي سٹارټینګ یا ریاکټنټس اکثر څه شی وي زموږ پروټینز نیوکلیک ایسډ انزایمز اور دا وي نو بایو کیمیکل ریاکشنز هم په څه شی باندې ریلای کوي په ارګینیک کمپاونډز باندې ریلای کوي د دې نه علاوه اتم نمبر باندې ولیکئ ځان سره no, the fuel that we use in our daily life usually that's a petroleum products like for example diesel oil شو पेट्रोल شو केरोसिन شو دا څه نور بلا فریکشن وی سی ان جی شو ولا کمپریس نیچرل ګیس ال پی جی شو ولا لیکویفاید پیټرولیم ګیس سی ان جی او ال پی جی کې دا فرق دی چې دا مکسچر وی شي د میثین ایثین پروپین او بیوټین دا هم د میثین ایثین پروپین او د بیوټین مکسچر وی خو دې کې موږ انټنشنلی پروپین لګ ورسې واکړې وي نو د دې لیکویفیکشن به په اسانۍ سره کیږي نو سی ان جی او ال پی جی کې څه فرق دی د پروپین لګ سیوا وی د سی ان جی نه نور التم مین زموږ سره میثایل میثین دی دلته هم میثین دی خو دلته پروپین د هغه په مقابله کې څه وی لګ سیوا وی نو دا ټول دی are all organic دا څه شی دی organic نو یو ځل بیا ریوایز کړئ د organic compounds importance or uses organic chemistry والا وایي چې organic compounds ډېر زیات important دي د تاسو لایف ته زموږ لایف ته organic chemistry چې څومره نږدې ده دومره ورته بل ساينس نږدې نه دی دا د یو دعوه ده دا دعوه د یو په خپل ځای باندې ټیک ده زه ورسره اګري کوم ځکه چې دوی د فوډ وی ایټ ما په بحث وکړو خوراک راکړي کپڑے راکړي دوايي راکړي دغه شانته زموږ په ډیلی لایف کې چې کوم زموږ څومره یوزز دي هغه بیس دي په پلاستیک باندې په ربړ باندې په لیدر باندې دغه شان نور فایبرز باندې دغه ځای کې هم موږ سپورټ کوي ادر کمرشل یوزفل پروډکټس لکه انکس زه دا اوس ما چې تاسو ته کوم لیکلو که نامه په انک باندې وکړو څومره امپورټنټ شو پالیشز چپل لپاره چې کوم پالش استعمالیږي ډیټرجنټس په کې سوپ شو دغه شانته نور دغه شو دا ډیټرجنټ سرف وغیرہ شو ډایز اینڈ پیګمنټس دا زموږ کلرز دي پریزرویټیوز کاسمیټکس ایټسټرا لانګ لیست دی نو دا که تاسو وګورئ دا زموږ د ډیلی یوز ډېر امپورټنټ شی نه دي او دا هم څه شی دي ارګینیک نیچر دی بیا خپل وجود ته وګورئ دا د پروټینو نه د نیوکلیک ایسډ نه د انزایمز نه د لیپډز او د کاربوهایډریټس د دې مالیکول نه زموږ باډي جوړه ده نو هغه څه شی دي ارګینیک دي بیا ستا په باډي کې چې کوم کیمیکل ریاکشنز روان دي چې ته ژوندې ساتلې هغه بایو کیمیکل ریاکشنز په دې شی نو بیس دي نو هغه څه شی شو در اصل بایو ارګینو کیمیکل ریاکشنز شو بیا وایي تا په ژوند کې د فیولز د انرژي ضرورت دی نو انرژي سره څوک پرووایډ کوي هغه پیټرولیم بیس پروډکټس کې ډیزل شو پیټرول شو کیروسین شو سی ان جی شو ال پی جی شو دا هم ارګینیک دي نو د ارګینیک کمپاونډز بې شماره یوزز دي د څه ذکر مونږ وکړو مې بي چې ډېر څه پاتې شوي وي په هرحال ستاسو کتاب چې کوم ځای پورې کور کړي دي هغه ما کور کړه نو دا ځان سره نوٹ کړئ د نن دپاره همدومره کافي and see you in the next lecture